مسله په دې کې دا ده چې بند کو د هغې نه بعد چې کم پرشر راځي، د هغې چې کم کانسیکوینسز دي، د هغې چې کم ریزلټ راوځي، هغه ډیر زیات خطرناک دی. هغه بیا ایران برداشت کولی شي که نه، خبره په دغې باندې. څنګه د سټریټ اف هارموز کو فرض که ایران بند کو، چې څنګه د هغوی پارلیمنټ وس د ووټینګ په ترو باندې دا خبره اپروو کړله چې یاره دا بندول پکار دي، که فرض که بند کو. دوستانو د ایران او د امریکا د نښتې په مابینځ کې د جګړې په هکله باندې د طارق پټان صاحب لیکچر د طارق پټان صاحب ویډیو له تاسو سره پر دې سکرین باندې شریک کوم. راځئ تر سلامه خدار سره وګورئ، لغه نه بعد بیا خپل نظر هم له تاسو سره شریک کوو. السلام علیکم. ایران هم خپل برپور جوابي کاروایی شروع کړله د امریکې د حملو په جواب کې. امریکې چې د کله نه بنکر بسټر بم په ایران باندې ورويشتل هغه بل ورځ، نو اول خو ایران دا قدم واغستو چې د ټولو نه مخکې سم 10 باغې پسې امریکې په ایران حمله وکړله، ایران ډایرکټ په اسرائیل باندې وکړله. هغه ته پته وه چې دا ارسه د اسرائیل د وجې کېږي، نو په اسرائیل باندې ډایرکټ د بیلسټک میزایلز یو باران وور او بلا شي ځینې ولا په حیفا ښار کې ویشتل. 80 کسان په هغې کې زخمی شو چې د اسرائیل میډیا دا کور کول شروع کړل او چغې شروع کړل چې په موږ باندې د بیلسټک میزایلز په ترو باندې حمله وکړله. اوس اسرائیل خو دې بار بار ټارګټ کوي. اهمترین ډیولپمنټ اوس په دې کې دا دی چې هغه تاسو ته ما ویلي چې ایران 3 خبرې کړې وې چې یا به د امریکې په اډو باندې حمله کوم، یا به ابنای هارموز سټریټ اف هارموز بندوم، او د نان پرولیفریشن ټریټي نه به ځان وباسم. هغه نان پرولیفریشن ټریټي NPT هغه یو سیټ تک، هغه خو صرف قانون دی او بس یو قانون دی، نو څه دی په هغې باندې مونږ بحث کړو. اهمترین 2 خبرې پکې دا وي چې یا د امریکې په اډو باندې حمله وکړي او یا ابنای هارموز بند کړي. لومبی سټپ خو دا واغستو چې د ایران په پارلیمنت کې باقاعده د ووټینګ په ترو باندې دا خبره پاس شوله چې سټریټ اف هارموز به اوس مونږ بدنو، ابنای هارموز به اوس مونږ مکمل بندو. دا اوس ډیر اهم او ډیر غټ ډیولپمنٹ دی، ځکه چې ابنای هارموز بندول دا داسې وړه خبره نه ده. بالکل دا دومره آسان کار نه دی چې سټریټ اف هارموز غونډه کې اهمترین ځای ته بند کړي. سټریټ اف هارموز، ابنای هارموز تاسو ته ما بار بار په نقشه کې ښودلې، دا لږ غټه نقشه ده، لږ په واضح ډول ورسره ورته وګوره. دا ایران دی، دا یونایټډ عرب امارات دی، دا عمان دی. اوس دا د پرشین ګلف، خلیج فارس، د دې ځای نه چې ته راوځي که نه، د دې ځای نه چې تیل راوباسي، نور څه سامانونه په شپ کې راوباسي، نو په دې نرۍ لاره واپس کېږي. دا لاره نه ده، دا نرۍ لاره، دا تقریبا 25 نوټیکل مایلز ده، 25 نوټیکل مایلز، 15 میله نوټیکل میله. مطلب د دې بندول، د دې چوک کول څه ګران کار نه دی. ریزلټ به سره راځي هغه بیا ګران کار دی، خو بندول یې ګران کار نه دی، ځکه چې 15 میله ده. نو په دغه ځای کې غل غوبل درز عمر راواله ته بندولی شي، او دا د ایران سره سپیشلی په خوا کې. اوس تاته ما ویلي چې د دنیا د 15% پورې تیل د دې ځای نه وځي. دا تیل که ته د قطر نه وباسي، دا تیل که ته د کویت نه وباسي، که د سعودي عرب نه وباسي، که د عراق نه وباسي، نو په دې علاقه باندې داسې پاس کېږي. اوس د ایران سره د دې د بندولو دپاره کم ټیکنیکس موجود دي، کم ټیکټکس موجود دي. ایران د دې دپاره په دغه ځای کې چې خپل پاور شو کړي، خپل طاقت شو کړي، د دې دپاره ایران ښه کافي پریکټس کړي دي، ښه کافي خپل ځان ډیولپ کړی دی. نیول ماینز د ایران سره ښه کافي دي. نیول ماینز مطلب په سمندر کې ورته دغلته کې ښکته کېده، د پاسه پې شپ تېرېږي، ویې ډزوه. په دې باندې ایران کار کړی دی، د ایران سره دا ښه کافي شته. د انټي شپ میزایلز ایران ډیولپ کړي دي، داسې میزایلز چې په هغې باندې ته سمندري بیړۍ ایشتلی شي، انټي شپ میزایلز. د هغې په ترو باندې په دغه ځای کې ته بیړۍ ټارګټ کولی شي. او ابنای هارموز کې ونس تا جنگ مضبوط سټارټ کو، ابنای هارموز بند شو، سټریټ اف هارموز بند شو، په دغه ځای باندې بیا سمندري بیړۍ نه ځي، ځکه ته یې په میزایل باندې ټارګټ کې. فاسټ بوټس، خاص قسم کشتۍ، وړې وړې کشتۍ چې په هغې باندې مشینګن مشینان یې فټ کړي د ایران، او هغه ډېر زیات تیز دي. وړې وړې کشتۍ خو په تعداد کې سي وایي، څنګه چې پر زیات تعداد کې هغه ډرون اټیک کوي که نه، سوام اټیک چې څه ته وایي، دغه شانته کې په سمندري بیړو باندې چې ته سوام اټیک کې، نو د وړو وړو کشتو په ترو باندې چې هغه په تعداد کې سمې بلا شي، د هغې په ترو باندې اټیک کولی شي چې په هغې کې مشینګنې فټ شوي، دا سمندري بیړۍ بیا هغه ته هېڅ هم نه ښکاري ختمولی شي. نو هغه فاسټ بوټس د بلا شي ډیولپ کړي دي. داسې وړې وړې سبمیرین چې په سمندر کې دننه یې یکدم راښکاره شي، مینی سبمیرینز، هغه هم د ډیولپ کړي دي. نو په دغه ځای کې په سمندر کې جنگ کولو ته ایران ښه کافي ځان تیار کړی دی. نو دی کولی شي، دته ګران کار نه دی چې دی سټریټ اف هارموز بند کړي.
مسله په دې کې دا ده چې بندې کو د هغې نه بعد چې کم پرشر راځي د هغې چې کوم اقتصادي بحران کانسیکوینسز دي د هغې چې کوم ریزلټ راوځي هغه ډیر زیات خطرناک دی هغه بیا ایران برداشت کولی شي که نه خبره په دغې باندې څنګه د سټریټ اف هارموز کو فرض که ایران بند کو چې څنګه د هغوی پارلیمنټ وس د ووټینګ په ترو باندې دا خبره اپروو کړله چې یاره دا بندول پکار دي که فرض که بندې کو نو لومبی خو به د مغربي دنیا نه سپیشلی د امریکې نه د یوکې نه او باقي ملکونو نه پرشر راتلل شروع شي چې ایران که دا سټریټ اف هارموز د کولاو نه کو نو موږ در باندې براه راست ډایرکټ حمله کوو ځکه چې زمونږ په غټ مقدار کې تیل هم د دې ځای نه راوځي او موږ ته رارسي او که دا تیل په موږ باندې بند شو زمونږ اکانومي په ټپه ودرېږي او چې زمونږ اکانومي په ټپه ودرېږي نو تا خو موږ پرېږدو نو په دې وجه باندې ته اورې چې د یونایټډ سټیټ پریزیډنټ ټرمپ اراده دا ساتي چې د یو ټیکټیکل نیوکلیر ویپن په ایران باندې ورولي که ایران دا کار وکړو او دا خبره خو هغه په خپله کوي چې یاره دا بیا مونږ په جنگ باندې مجبورولی شو د ایران سره مونږ بیا جنگ هم کولی شو افیشلی دا خو اوس ګوره چې دا کوم بنکر بسټر بمونه پې وروشتل دا خو د جهازونو په ترو باندې بمونه وروشتل واپس لاړل فوجیان خو ایران ته نه دي ورننه باسلي که نه نو مقصد دا دی که فرض که دا سټریټ اف هارموز ته بند کو نو که بیا فوجیان درننه باسل شو ځکه چې په دلته کې په دې علاقو کې خوشه کې څه تقریبا کم و بیش 40,000 فوجیان د امریکې په اډو کې کم چې په عربي ملکونو کې دي په هغه ځای کې د امریکې فوجیان پراته دي نو مطلب کلیر بیا د ایران سره مکمل غټ جنگ شروع کېدو د غټ جنگ به بیا خدشات سیوای که فرض کړه سټریټ اف هارموز ایران بند کو اني هاو ایران خو ځان هغې ته ریډي کړی دی ایران خو چې ریډي یم د امریکې څخه زمونږ الریډي جنگ دی چې په ما باندې جازونه راوستل زما همترین ځایونه یې ویشتل خو بس دا جنگ دی د جنگ سخکرې خو نه جنگ نور څه ته وایي نو ایران خو به د دوی سره جنگ ته ریډي شي ځه هغو ته وروسته کېږي نه هغو ورته سینه ډبولې ده مسله پکې یو بل هم پیدا کېږي د ده چې خپل کم الای دی خپل کم ملګری دی چې هغه د ده سره پټ په پټه باندې هیلپ کوي هغه به بیا د دې سټریټ اف هارموز د بندېدلو د وجې میبي شاید چې د ایران خلاف شي او هغه ملګری د ایران څوک دی هغه چاینا دی پاکستان نه خوا په نقشه کې چاینا ولې چاینا تا ته ما ویلي دي چې چاینا تقریبا خپل 70% او 10% تیل چې دی دا د بار نه امپورټ کوي یو انډسټریالایزډ ملک دی د تیلو استعمال په هغه کې ښه کافي کېږي د هغه څخه خپل تیل دونه نشته دی د رشیا د یوکرین د جنګ نه فایده اخیستې د رشیا باندې پابندیانې ولګېدي د هغه نه ارزان تیل بلا شي اخلي داسې د دې عربي ملکونو نه هغه بلا شي وړي نو او 10% تیل دی د بار نه امپورټ کوي اوس په دې او 10% کې کم و بیش تقریبا 15.40% پورې تیل چې چاینا وړي هغې د دې ځای نه وړي د سټریټ اف هارموز نه پاس کېږي دومره په سټریټ اف هارموز باندې چاینا ډیپنډنټ دی اوس ته ماته ووایه چې سټریټ اف هارموز بند شي نو مطلب چې په دې ځای کې دی د نیول ماینز ډزول شروع کړي او انټي شپ میزایلز باندې په شپس باندې اټیک کول شروع کړي د فاسټ بوټس په ترو باندې شروع کړي نو په دغه ځای کې خو په سټریټ اف هارموز کې پوره جنگ راودرېږي که نه هغه خو بند شي په دغه ځای کې خو بیا د چام سمندري بیړۍ نشي تللی بحري بیړۍ نشي تللی چاینا ته هم مسلې چاینا ته هم تیل نه ځي د چاینا اکانومي ته خطر پیدا کیږي نو چاینا نه خو بل غټ خود غرضه څوک نشته دی هغه به ډایرکټ ایران ته راتاویږي چې یاره داسې کار دی چې ستا د جنګ د وجې په ماته مسله پیدا کېږي دا پکې مه بندوه باقي که ته د امریکې سره په هره طریقه کې جنګ کې زه به دې څه ناسه کومک کوم چې څه زمانه کېدل خو دا ماته مه بندوه نو دا سټریټ اف هارموز بندول په دې وجه باندې زه تا ته وایم چې دا د ایران دپاره ښه کافي یو غټ او یو خطرناک قدم ثابتېدی شي اني هاو ګورو مخکې چې څه چل کېږي د ایران د پارلیمنټ نه فلحال دا د ووټینګ په ترو باندې دا خبره پاس شوله اپروف شوله دا بل پاس شو چې سټریټ اف هارموز دی بند کړلی شي ګورو به مخکې چې څه کېږي دوستانو طارق پټان صاحب اوس له تاسو سره د ایران په هکله د هارموز د تنګي د بندولو معلومات له تاسو سره شریک کړو یقیني دا همداسې تنګی دی چې پر دغه ځای باندې ویل کېږي چې د ورځې 18 میلیونه بیلره تیل تجارت تر دې مابین کېږي او د نړۍ 25% تیل پر دغه ځای باندې واردېږي و نورو هیوادونو ته ځي نو که چیرې دغه د هارموز تنګی ایران بند کړي نو پر دغه ځای باندې نړیوال دا وایي چې د اقتصادي بحران خدشه رامنځته کېدونکی ده چې هغه هم پر ایران باندې فشار بیا راولي چې دا کار باید نه وکړول شي خو ایران وایي چې دا کار چې موږ کوو د خپل هیواد د منافعو د امریکا د حملو د مخنیوي لپاره موږ دې کار ته تیار یو او دا کولی سو او دا راته اسانه د ګران کار نه ده
نو کچیرې دا کار ایران وکړي یو خو به د نړیوالو له غبرګون سره هم مخ سي، بل په نړۍ کې به اقتصادي بحران د تیلو له لارې هم رامنځته سي. 25% به کموالی راسي په تیلو کې او 25% به لوړ قیامت سي، ګراني به پکې رامنځته سي. نو دوستانو طارق پټان صاحب دې لیکچر په حق له د هرمز تنګي د ایران چې کومه فیصله کړې دې په حق له تاسو کوم نظر لري په کمنټ کې شریک کړئ.